أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. अल्लाह तबारक व तआला मक्के आयत मुबारक के तो बनी इसराइल व आमियान मुज़म्मत बयान को वमिनहुम उम्मीयून ला यालमून अल-किताब इल्ला अमानिया व इन्हुम इल्ला यज़ुन्नून बाद पदे अहले किताब व यहूद व नसारा के आमियान भी आवाम उन्नास से जैलम व सरनिष्ट दे नदीबा मकबल ख्यालात बांधे आजकल खबर बांधे एतिमाद कई नदे आयत मुबारक के अल्लाह तबारक व ताला नदीदा का नाकार मुलियानो कमचे उलमाए सूबी दावी मुजम्मत अल्लाह तबारक व तआला बयान है कि आहुबा द दुनिया द लालच दबारा द रुको पैसू दबारा द तौरात आयातुना आगब पटवल अहकामात पे पटवल अवबाद अल्फाज व मानो की भाई रद बदल को तहरीफात पे कवल द दुनिया द लालच दबारा द कदा हुकम समझ पर कुरान करीम के हो और द नबी अलैहिस्सलाम पर शरीयत के कम सड़ी गलाव कर दागना बलास कर सवल शी कुरान के अल्लाह पाक फरमाई अस्तारिफु वस्तारिफतु फक़ुताउ अयदीहुमा दीगु कब मालदार सड़ी गलाव का आगा बोला कि पैसे में से वर्क दे मुलियान ला यार तो माँ दफारा बगे से गुजारे हो कैसे आसान हुक्म पगी उगो रही राला दागा दफारा तो मालदार है सुनिए भाई पैसे वागा से दागा दफारा भाई आसानी पे गिर गया यार अब तो चलो मखसूर क्या हो वही कर दो वही तो बाजार की दवा शान के उतरी का शादी शुदा हुआ खबर जिनाव करा तौरात के उम्दा हुक्म हो अब कुरान के उम्दा हुक्म दे वो तिलावत मंसूख दे अहादीस मुबारकों के हम दी दवा सड़े बस हम सारा वाले शी बकट हुए इसे जी अशेखतु व शेखु इजाज नया पर जुमुहुमा शादीशुदा सड़े और खजत यागा बिना उकरी तो अल्लाह ताला हुक्मदार है चिदा पंगत उबानी हुए दिव की बात कचरे मालदार सड़े और मखवर और इज्जत वाला सड़े वो और आगा बादा से उकरो तो आगा दफारा वो हुक्म दाव चिबस लास उलशात हो सड़े पंगरे तोर के मखवर तोर के और वही कर दो داغه لپاره به داس ځان مقرر کړه او که غریب سړی به غلا وکړه داغه نه به لاس پرې کوو که غریب سړی به زنا کوو نو هغه به په پټو ویدو سنکاره وکړو لکه یو موقع باندې په خپله د داسې واقعه پېښه شوه وروسته به قرآن مجید کې راشي یهودو دا خیال وکړو
تاسو په محمد صلی الله علیه وسلم په دلاشه کې دې شي دغه کتاب کې سازداني دا ساني په کې وا دا سمسار ورو په ګټو دې ستلو درجه حکم نو او دلاس پر کولو حکم نو نو بس بیا قبول کړه عمل کیو کوي او کنه داسې ونه بیا تر راځي ته مخه نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایل چې کله راغلو وي زما په شریعت کې خدای حکم دی او ولې په تورات کې دا حکم نشته هغه نه تورات کې نشته چې تاسو تورات راوړئ کله چې تورات راوړو په دې کې یو مولا او دا قدم ابن سوریاو او هغه د علماء سون او ناکار او لالچی مولا او کله چې دا د رجم آیات راغې زه راغې د پلاس کې خورو والته کې تورات عالم عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ جواب پیغمبر اسلام ایمان راوړ او هغه موجود او دا په پتو چې تورات کې دا حکم شته او په دې ځای کې دی دته چې هغه لاس کې خورو په څه پتو ونه لګیدا او عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ ته پتو لګیدا هغه ولا لاس ته دوی کړ سلام دلاس لاندې کو ته یوه دانې نه دا حکم پټې ته دا څه قسم کارونه بدلی کول رد بدل به کول د دې لپاره چې دنیا سلالت آپ دې باندې واخلي او الله تبارک وتعالى په دې آیت مبارک کې بدغه ناکاره مليانو باندې بدغه تحریف کوونکو عدالت کوونکو باندې درې پیر الله تبارک وتعالى حلاکت ویلې دې قرآن کریم کې خصوص تحریف نشي کولای تورات انجیل زبور مخکینی کتابونو کې تحریفات شوی دي او د قرآن کریم د حفاظت د معاری الله تبارک وتعالى غصدا الله تبارک وتعالى فرمایي انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون الله تعالی فرمایي موږ ذکر نازل کړل د قرآن مجید او موږ دې حفاظت کوون کیو د قرآن کریم د الفاظ او د دې د معنا او د دې د تفسیرات او دا غیر حفاظت د مواری الله تعالی غصدا حافظان قاریان علماء کرام مفتیان شیوخ هغه د قرآن کریم د ټول خدمات کوي په سینو کې هم محفوظ کړی دی په خپلو دماغو کې او لیکلی هم دی او د دې د معنی او د تفسیراتو یې هم حفاظت کړی دی څوک په کرد بدل نشي کولی دغه شان د نبی علیه الصلوۃ والسلام دا حدیث مبارک او د یو یو لفظ د یو یو روایت د هغې حفاظت یې کړی دی د قرآن کریم کې څوک رد بدل نشي کولی او جناب اقدس صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما د امت دا پرست علماء یو ډله هغه به تر قیامت پورې وي چې کوم خلق هغه په قرآن کې په حدیثو کې په دین کې رد و بدل کوي د ځان نه خبرې راوباسي دغه علماء حق به د هغې صفائی کوي او خلکو ته به د هغې وضاحت بیانوي په دې دور کې دغه علما چې دي هغه علما دیوبند دي چې الحمدلله د قرآن کریم او د حدیثو داسې خدمت کوي چې څوک په قرآن او حدیث کې رد و بدل نشي کولی او هغه باطله پردې چې هغه په قرآن او حدیث کې د خپل طبیعت رد و بدل کوي په معنو کې او په تفسیراتو کې نو دغه حضرات د هغې جواب کوي او د هغې تحقیق کوي په دلایلو سره د هغې جوابات پرې رد فرمایي الله تبارک وتعالى فرمائے فویل للذین یکتبون الکتاب دیو جنا قران کې د کوي بل بچو باندې قران د کوي نه داسې خلکو ته کې نه وای چې دا هو عقیده صحیح وي علما دې وګد وي په مذهب حنفی باندې وي
داس خلق نه چې دا غو مذهب نه معلوم دا غو استاد نه معلوم دا پته نه لګی چې دا کم دینه فارغ دی دا کیده صدا او یا یو امی تړه دی او پته شو عام خلق پورې تاسو باندې هم اعتماد مکوي فويل فصدقت للذين ذا خلق لطارا يكتبون الكتاب جاءوا الكتاب بأيديهم فخلوا لاسنو باندي لكل خلق أسن فلاسنو كي وداي التأكيد تبار الله تعالى فرمائي لدي ويل معنى دا حلاكت أو ويل دا جهنم دا كم جنم هم دي ثم يقولون بياد يوائي تخلق دا اعتماد بيدا كولو دا بارا وَيْحَادَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ دا دا اللہ تعالیٰ دا طرف نہ دیں وَيْ قُورَ دا قرآن آیتی رہتا ہو نہیں او دا پیغمبر حدیثی لکلے نہ دیں دوے آیت خود قرآن دے حدیث دا پیغمبر دے خدا ماند دا خلقان نکڑی دا کلمت الحق دے ارید دیه الباطل کلمہ الفاظ دے حق دی لیکن ماند غلط دا تفسیر دے غلط دے آدھا من عند اللہ دادا اللہ طرف دے او دا کار بھی ولی پیدا تحریف لیشترو بھی سمنا قلیلا تدید پارا چیزی واخری فدیبان دے قیمت دگو دا تحریف کئی قرآن کی چل اللہ تعالیٰ فرمائے وَلَا تَشْتَرُو بِ آیَاتِ سَمَنًا قَلِيلًا دا یہودیانو سویل دی چیزی با دا تورات اگا آیاتونا بتول او دا دغا آیاتونا مراد اگا دا تورات آیاتونو دا دا قرآن آیاتونا نو جنن جماعت المسلمین او عثمانی لگ اگا وی وَلَا تَشْتَرُو بِ آیَاتِ سَمَنًا قَلِيلًا دا قرآن پا آیاتونو باند روپای مالی نوی دا کم امامان جدوی دوا کئی دا تنخواگانی اخری کم علماء جدوی پا قرآن او احادیث بانی تنخوا دا وی دا حرام دا خلیب اسی بھن لگی گی دا غلط ترجمانی دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما او سمر مفسرین چی دی اگو دا معنی کر را چی ولا تشترو بی آیاتی سمنن قلیلا ولا تشترو بی اتمان آیاتی سمنن قلیلا زماب دا آیاتنو کو پٹول بانی پیسی مالی لا تاخذ الرشا تا دی معنی دارا چی رشوت ماخ لی عبداللہ ابن عباس سے پر معنی کئی دا نبی علیہ السلام تا صفات پٹول بانی دا سورو پای ماخلی دا عبداللہ ابن عباس سے ترجمہ کرلا دا دی دور دا دی زمانی دیو تڑی دا غا تفسیر و معنی معتبر ندا لیشترو بی سمنن قلیلا کسی فدی باندی واخلی قیمت لگو فویلن فس حلاکت دے لہم تدید پارا مما داغنا کتبت آئی دیہم چیولی کل لاسن لدیم تدیل آبسون جسلی کلی داغی دو جنبی دا پارا حلاکت دے وویلن او حلاکت دے لہم تدید پارا مما یکسبون داغنا چیدی سکوی یا آغا چیدی سکوی وَوَيْلٌ لِّلْمُصَرَّفِينَ الَّذِينَ دَخَلُوا الْقُرَى يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ بِأَيْدِيهِمْ فَخُلُوا لَسُنُ بَانِ ثُمَّ يَقُولُونَ بِأَيِّ وَايَ هَذَا مِنْ عِندِ اللَّهِ هَذَا اللَّهُ تَعَالَى دَرَفْنَ لَيْ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا إِذَا قَالَ جِيوَالِ قَدِيبَانِ قِيمَتْ لَغَا وَوَيْلٌ لِّلْمُصَرَّفِينَ الَّذِينَ دَخَلُوا مِمَّا دَاغَنَ كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَلِكُلِّ ذِي لَسُنٌ وَوَيْلُ لَهُمْ أَوْ هَلَاكَتْ تَيْرَ سِدَ بَارَ مِمَّا يَكْسِبُونَ دَاغِنَ جِسِ سَكَدِي أَوْ بَدِي